بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب الأمر التزامي ويسألونك دي تفوش كيدتانا عن المحيط فبارد هيسكي نو فبارد هيسكي إنا عن الكرباني في الهيس فبارد هم بسترائكي دهيس فدورانكي او محيط بازوي مزدري ميميده او بازوي تيغد زرفتا نو بیا پکې دواړه استعمال اشتره صيغه د ظرف زمان شي یا د ظرف مکان شي. نو قل وای اے پیغمبر علیه السلام هو دا هیڅ دی اذن دا یو ګندګي ده دا نجاست دی ځکه هیز عبارت دی د دم نه او دم نجس شی دی. نو فاعتزل النساء نو پس اجتناب وکئ د زنانونا فی المحیض په هیض کې جماعا اعتزال نه مراد اجتناب عن الجماع هم بسترائی نظام ساتی هم بسترائی نا پریزو کئی نفا تجلو پس پریزو کئی ان نساء دبی بیاننا فی المحیض ما ہوا رائی کی چه کل منس سپیرڈی نپدی کی بزان محسوس ساتی ولا تقربو هننا منیز دیکی گئی دویتا حتی تردی پوری یطہورنا چی پاتی شی انکتا دا دم رش ننس کے طہارت رازی انکتا دا دم سرا نفا ازا تطہرنا پس ہر کلا چی دی خیپا کی شی بالاختصار ندی وجنا حتى يطهر نراغي او فإذا تطهرنا نكثر تا اكثر مدت تهيدي نچ نفس انقطاع دم راشي امام سے ہوئی بیا ہم مستری جائز دا او کچر تا مادون لا شرعی نو پا اغا صورت کے بیا اغتسال ضروری دے یا کم از کم دور وقت تیری دل ضروری دی چیز یو موز برابر نو فإذا تطهرنا پسر کلا چیز ای خیپا کشی بالاختصار فأتوهن نفس راتل كويدويتا من حيث دا غزينا أمركم الله أمركم الله به شو حكم كريتا الله تعالى باغيباني وهو القبول إن الله بيسك الله تعالى يحب التوابين فخي دير طبيستن كلرا ويحب المتطهرين أو فخي دير فاقباغ لرا التوابين الرجعين إلى الله بالتوبة شدير طبيو بس او يحب المتطهرين زان پانس ساتي لغنا هنونا نساؤكم ببيان استاسو حرس لكم كحرس لكم وشانتي دا پتی دي استاسو دا پار دا زنانو تشبیح مقصود دا دا حرس سرا يعني حرس نده تشبیح مقصود دا آیا محل حرس لكم عبارت بازفت مضافت موضع حرس لكم نبیا بدا چیزی اے موضع حرص موضع حرس لأولادكم زائد کروان دے دے دا پار دا بچوستا نزوج چی دے دا دے پا منزلہ دا زمیدار او بی بی چی دا پا منزلہ دا زمکی او دا پٹی او نطفہ چی دا پا منزلہ دا بزر او دا تخم او بچے دا پا منزلہ دا فصل قرآن مجید سمرہ انتہائی محذب انداز اختیار او چی دا کما دا مغرب آزادی دا یو دیر محذب شکل کی پاغیبان مضبوط رد دے دا ارت خپل خپل ملکیتی سو د بل پټی ته نشی تلې ای تمام ارت په پرتو پټو کې ګرځي سمجھ تراره د پاره پورا آزاده باندې شری او مهذب رد او ډېر مضبوط رد دی مضبوط رد دی دا غي ټول تهذیب او ټول کلچر له بیړه غر کړه دی آیت کریمه پورا کلچر دا غي بیړه غر کړه دی آیت کریمه ډېر مهذب شکل نه نساءکم بیبیان استاسو حرس لکم دا زائن دی دا کروان دی تاسو فاتو حرسکم نراتل کوئی حرسکم پتی خپلتا انا شئتم کیف شئتم نو کمو کیفیاتو سرا چی هم بستری کی دیشی جائز هم بستری نو اغا جائز دا قیاما و قعودا و استجاعا نو فاتو حرسکم پس راتل کوئی پتی خپلتا انا شئتم کیف شئتم انا پا مانا دا کیفا نو پدے کے تعمیم دا کیفیت تے او پدے کے تعمیم دا محل نشتے دے کہ معاذ اللہ دا بی بی سر دے لیواتت جائز چھی لکہ سرنگے بازی روافظ وغیرہ دا دے قائل لی نو دے دا کہ انا پا مانا دا من این انا مانا انا پا مانا دا کیف بانے او قائل سے دے دا پار زابطہ ذکر کردے وا او زابطہ اللہ ما تفتازالی رحمت اللہ رے ذکر کردے دا کہ انا پسی اگورا فیل لے کہ غیر فیل لے نو کچرتا انا پسی فیل لاغلو نو دغزه انا راضی پا مانا دا کیفا او کچر تا راغلو غیر فعل نو بیا راضی پا مانا دا من اینا لگا بلده که براشی انا لکی حاضا
أنا لك من أين لك هذا؟ أو دلتا كده أنا شئتم شئتم فعل كيف شئتم؟ دبل توجيه الإتقان في علوم القرآن كي علامة سيوطي رحمة الله عليه ذكر كده ده قرآن علوم ده پار ده كتاب خلقه الإتقان في علوم القرآن لذلك دي تيه قيمتي كتاب ده دو جلدو كده نأغوي أنا فمانا ده متا ده فأتو حرتكم متا شئتم يعني كليلان بي أو كنهاران بحياة مظاهران ده پكا خپل ضرورت بنده برابر ولې شي د خپلې بیبي نه نو انا په معنا د متا شئتم درېمه توجیه دا ده چې دا شرطي دی انا شئتم او دا فرتو حرفکم چې دی نو دا دال بالجزا دی او دا توجیه علامه سیوطی کړی ده اتقان کې او امام ابو حیان اندلسی رحمة الله علیه کړی ده البحر المحیط کې نو معنا به شي ان شئتم فرتو حرفکم که چرته هم د ترایته مړ کیږي نو فاتو حرکتم خپل پټي ته ورځه دا نه چې لکه د مغرب والا په شان چې ته کلک ته دي چېته بل چرته دي نه ان شئتم فاتو حرکتم وقدمو او پیش کوئ لانفسکم د پاره د ځانونو خپلو څه شی العمل الصالح هسې نه چې صرف د یوې زمینداري ته کار ووایي وقدمو لانفسکم وقدمو العمل الصالح لانفسکم دا خود یو ضرورت ته او مقصود دته چې د اخرت ته او بعض مفسرین معنا کوي وقدمو التعوذ لانفسکم عنوان دی کوي تعوذ د پاره د فائدې د ځانونو د پاره د بچاو د ځانونو مخکې د هم بسترائنه اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا اعوذ بالله ویل پکار دی مسنون دعاګانې ویل پکار دی واتقوا الله ويريكي ذا الله تعالى واعلموا فشي انكم ملاقو بشك تاس ملاويدن كي ذا الله تعالى سلا بالبعث وبشر المؤمنين زير ورك مؤمنان تا بالجنة بل امر انتظامي او دا کوئی کہ مبدا او دا مقدمه دا دپار دا حکم دی ایلا زکا غیو مخصوص قسم دی نمخ کی عام قسم ورپسی خاص قسم ولا تجعلوا الله مگر زوی الله تعالی للا عرضه یو هدف یو نشانه لایمانکم د پاره د قسمونو خپلو نو په دې عرضه لفظ کې کثرت طرف ته اشاره ده لکه څرنګه چې نشانه نو ټول پیدا خپه کوي دا بل پیدا بل پیدا بل پیدا د الله تعالی نه د الله تعالی د نوم نه عرضه مو جوړوي که یمین لغوي دا غي نشانه خدای یمین منعقد دی دا غیه نشانه خدای یمین غموز ته دا غیه نشانه خدای او کنه سه خبره باندې قسم ده قسم ده قسم ده قسم ده دا کار مکوی او بیا خصوصا ان تبرو الله تبرو دا داسی سی جنو دا پارا دا اللہ تعالی نما استعمالول دا دیر انتہائی نامناسب کار ده ولا تجعل الله مگر زوی الله تعالی للا عرضتا یو نشانا لی ایمانکم دا پار دا قسمون استاسو ان تبرو اللہ تبرو دا چه نیکی بنا کوئی احسان بنا کوئی و تتقو او دا چه تقوی بنا کوئی و تصلحو ولا تصلحو اصلاح بنا کوئی بین الناس فمیز دا خلقو کی د نیکو کارونو نه قسم او د هغې دپاره د الله تعالی نوم استعمالول د دا انتهایي بې موقع د الله تعالی د نامې استعمال دی د دې نه ځان ساتئ نو معنا ښه که داسې دې کړي د دا قسم به بیا ماتې دا ختمول په کار دي کفاره به ورکې حدیثی پاک کې راغلي لکه مثال په طور باندې قسم دی وکړه قسم دی چا ته به م خیرات نه ورکوم صدقه به نه ورکوم نو زاره چې ته ټولو عمرو پورې ته صدقه نه ورکوې چې قسم مې خوړلی قسم بن مدینہ قسم مات کا خیر خیرات پر کوا کفارہ دا قسم دیکھا ایک قسم دے چن تہجد بنو کوما نبی علیہ کے وہی ہے پر قسم ماتی اللہ قسم مات کا دا قسم ماتول پر کر دی تہجد شروع کا تا قسم کفارہ ور دو مسلمانان نے بمیاس کی اختلاف تے نو تا قسم کہ قسم پخڑائی کر دی روغا میں پھڑو نبی روغا نہ کہ وہی قسم میں پھڑ دے نہ دا قسم مات کا دای پمیاس کی روغا کا او دخل قسم کفارا دا ولا تجعل الله مگر زوی اللہ تعالی لرا عرضتا نشانا لأیمانکم دا پارا دا قسم نقلو ان تبرو اللہ تبرو لا مقدر دے دا چه احسان بن کوئی ولا تتقو تقوا بن اختیار وی و تصلحو ولا تصلحو
او اصلاح نکوی بین الناس فمیز دخل کو کی والله سمیع اللہ تعالی اوریدن کدے لی اقوالکم علیم خبردار دے بی اقوالکم حال بتکم قسم دے برابر دے درست دے نبی آغا سر ترسول پکاری مثال پتور بانی نسوار کے قسم دو قسم پخلے دے کبیان چوندے کی خودا لیکن رمضان داروان دے کہ اکثر خلق منش یہ ہو بدل کی نا حسن زون میں دے وہ کئی در کی قسم ہو کئی بس دے رمضان نفس گیا کہ جون دینو چر پر ہم نسوار بیوم ہم نا پخلے کی کہ خودر خودر کی نا سوک سگرٹ کی نا قسم ہو کی قسم پخلے کبیان دے سگرٹ تو اوکا تلوم نا پدی بانی بیا برقرار پاتی کے دل پکاری دا یمین مناقض دے لا يؤاخذكم الله مؤاخذة كيستاس والله تعالى باللغو فزل سرا في أيمانكم فقسم ستاسك في أيمانكم فقسم ستاسك لغو بكارة تبليش فزل تبليش وي وطا لغو في بنياد ماني جي پاقي ماني سنو مرتب كي لغا يلغو لغوان نره فده سو حكم نو مرتب كي نو فده قسم كي سنشت ره مؤاخذة نشت ره مؤاخذة پا کم كدا فا ارادی قسم كي ولكن يؤاخذكم لكن مؤاخذة كيستازو بما فاسباني قصدت قلوبكم قصدت قلوبكم في إرادة كريزر مستاسو في أغسشة ده يمين منعقد ده أو يمين غموس ده ندري أقسام بي ده قسم يو ده يمين لغو يو ده يمين منعقد أو يو ده يمين غموس يمين لغو ستوي دي مفهوم كي اختلاف ده صادقی کے بدوار ہوگا شوافی حضرات سے مانا کئی چپائے کہ ارادہ دا قسم نی سبقت لسانی پتور بان استعمالی گی دا سبقت لسانی پتور استعمالی گی لکا لفظ واللہ شو لفظ باللہ شو اور دا امام سے رحمت اللہ علیہ پنیز باندی یہ میری لغ ودا دے چی دا قسم دے پا امر ماضی خود یقین سرا چکاروں دا کشانتے دے اگر چی پواقع کی خلافی خود دے مستحلیف ہو او دا دے حالف یقین دائی چھو امدد کشانتے دے پا امر مانی بانی ندیتا یمین لغو ویلش پا دے کسا مواخذہ نشتے دے نو دنیاوی نو اخروی دا معاف دے او یمین غموس دا قسم دے پا امر مانی خود دی یقین سرا چھ دے دروغ ہوئی پا یو خبر خویا دے چھ دا دے نا او دا مانی سر طالب ساتی نو دا دروغ و قسم سا یمین غموس ویلش نو پا دے کہ مواخذہ اخروی دا فدے کے مواخذہ دنیاوی نشتے رہے نا احناف و تحقیق دا غلے او یمین منعقد نا دا قسم دے پا امر مستقبل باننے چہ انہو یفعلہو او لا یفعلہو دا کار با کوم یا دا کار با نکوم او یمین منعقد نا فدے کی کفارہ دا خصورت تحنس کی بشرط الحنس فدے کی کفارہ دا او دا غیر تفصیل با انشاءاللہ دا کفاری رسطورائش لا يؤاخذكم الله مؤاخذة كيستاس والله تعالى باللغو باغا بيكار سرا في أيمانكم فكسب نستاسك ولكن يؤاخذكم لكن مؤاخذة كيستاس بما فآكسم كسبت قلوبكم في إرادة كريزم نستاس في يمين منعقد أو يمين غموس والله غفور الله تعالى بكون كده حليم أو صبر معك حليم بتأخير العقوبة یو بندہ مستحق تو قوتی و اللہ تعالیٰ تو فوری سزا نہ ورکے نصر دے پورے عام قسم بیان اور اس پر پسے خاص قسم ایلا نو ایلا دام قسم دے پو لغت کی قسم تو وی او فیصلہ کی ہوا الحلف عن قربان زوجتی اربعات اشہرین دخپلی بی بی سرا در ملاوی دون قسم کول سلور میاشتی یا در سلور میاشتو نبیار ندا ایلا دا نو پدے مدت کے دن نا کہ بندہ دا خپلی بی بی سر ملاو شو تو دا قسم دے قسم ماس کا کفارہ و پیدا دی طلاق ملاک نشتے دے او کدا مدے برابر کلا او پدے کے ملاو نشو نو دا بیا طلاق بائنو پر دی دا دو نور فقہو پر کے نور اقوالش کرے للذین دا پر آ کسانو یعلونا چی دی قسمو کے من نسائہم دا بی بیانو کلونا اے عن کربانہم دا قربان دا غینا یعلونا چی دی قسمو گی من نسائهم دا بیبیانو قلونا نو تربزو اربعات اشہر نو انتظار دے سلور میاشتی تربزو اربعات اشہر دا مقتدادا للذین یعلونا من نسائهم خبر دے تربزو اربعات اشہر للذین یعلونا من نسائهم
نبي اور پتے اپل اپشن نے فین فا او پس کچرتا دی رجوع کلا فی مدت الیلہ پا مدید الیلہ کے دن ندن نا سلور میاشتی بھی نداد قسم دے قسم ماس کو حانس دے کفارہ بول کئی نفین فا او نفس کچرتا دی رجوع کلا نفا بها و نعمت یا فل یکفرو نبی آدھے کفارہ بول کئی کفارہ دا قسم فإن الله غفور رحيم فبذلك الله تعالى بكون كه مهربان ره وإن عزم الطلاق غفور القوي جدا سورة مده قسم خورل ده بيبي سره نده ملاو شوه نغيته يو تکلیف رسول ده ندا بخنه پاغي باني ده وإن عزم الطلاق او كتر تدي فخا إرادة كري ده طلاق نصر نيترك الفئة نده ده رجوع پريدي بس کله مدت برابر شي نو طلاق هو اتش و ان عظم الطلاق يترك الفعل جزاء و ثواب سے کپا اراده طلاق کوئی کڑی نبی علی نے ملاوی کله مدت دی الہ ختم شي طلاق بیان بشي خبر وقت مشي ف ان الله سميع پس میں سے کله طلاق اوریدن کرے علیم خبردار دے والمطلقات امور انتظامیہ دی طول ده عدت مثلا عدت الطلاق امر التزامی ده مطلقه زنانه جدا نو ده ده عدت ده عدت دری قروعه ده دری قروعه نسه مراد ده امام شافعی رحمت الله علیه وی دری اطهاره امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمائی دری حیضه نو پدک کا مدت کی یعنی ده بل خاون سر نکاح نشی کوه خلاف ثابت ده پیری لرن خوش نو دا د خدای دی کتاب سره اختلاف دی دا اختلاف دی الله پاک پیچا کې نه پیدا کی نه په مسلمان سره کی نه په مسلمانی خزی کی اول مطلقات او طلاق شده خزی یتربسنا الی یتربسنا خبر دی په معنا د امر باندې دی دی توقف کوي دی نکاح نه کوي یتربسنا دی دی انتظار کوي بی انفسهن فزالون قربان دی نکاح بل نکاح نه کوي ثلاثة قروء دري قروء اي ثلاثة أطهار عند الشافعي وثلاثة حيز عند الإمام الإسلام في عهد لها مخصوص إمام في مراد إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه أو قروء دا جمع دا قرء يا دا قرء ففتحي دا قافم سيدي فزمي دا قافم سيدي بيا دير تفصيل خو پي نكو ذكا پو أصول فيكي كي پورا تفصيل پدي باني شوي کہ پلفظ دو قروع بانی استدلال پلفظ دو سلاسطہ بانی استدلال اشارہ میں لطاق لہا دو دلیل دک کری پلفظ دو قروع استدلال پلفظ دو سلاسطہ استدلال حدیث پاک پانی جکم استدلال لے گوا کہ تفسیر اعتبار سے وضاحت ہوشی نو روایت پہ دا ابو داود کری دا ابن ماجہ دا دارینی رسول پاک علیہ السلام فرمائی طلاق الامت تطلیقتان دوین جی طلاق دوری یعنی کل طلاق وعدتها حیضتان او د وینځي عدت د دوه حیض دی نو اوس په کموالی په سیواوالی کې خو فرق شته دی او په جنس کې فرق نشته دی په جنس عدت کې نو نبی کریم علیه الصلاه والسلام د امې عدت عدت بالحیض اخولو وعدتها حیضتان نو چې څنګه د امې عدت عدت بالحیض دی په دغه شان د حرې عدت هم عدت بالحیض دی البته فرق په کموالی په زیاتوالی کې دی د امی دو حیض شو نو د حری درې شو اصلا د امی یو نیم حیض کیدل پکارو خو حیض تجدی نه کولی نو په دې بنیاد باندې دو شو ورنه یو نیم حیض پکارو خو حیض تجدی نه کولی نو په دې بنیاد باندې دو حیض شو او د حری څه شو درې حیض شو نو د دې وجه نه د دغه حدیث پاک په بنیاد باندې د قروء نه د اطهار په اعتبار باندې معنا په اعتبار باندې حیض اغسل پکار دی دا زیاد مناسب دی بل دری دا روایت پیدا مسند احمد دا ابن ماجه شریف دا نسائی شریف دا ابو داود یو مستحاضه زنانا وا استحاض دا حیض بگلاو تا بیرش کل کل حیض بگلاو شی اغیر نبی کریم علیہ السلام نتا پوسو کو نبی کریم علیہ السلام وہ تا تفصیل بیان کر نا پائے کہ وہ تا دا خبر ارشاد اوفر مائلا دعی اسولاتا دعی اسولاتا دعی می دیده پارو بیت سیغه دا مونه تیده دعی سولا دا پریده مز مزمکا و ایام اقراء که و ایام دا اقراء که او دیده که ایامنا
ایام د هیر مرادی کا ایام د طهر په طهر کې خموشته نو دیده که اقرا په معنا د حیات باندې اقرا په معنا د اطهار نه ځکه په طهر کې مسته په هیر کې مسته ده رسول پاک علیه السلام اقرا د په معنا د حیات باندې راځي نو ټیک په لغت کې هوشته ده ولیکن شریع اعتبار پر چې شارع کم اطلاق اختیار کړی هغه اصل پکار دی لغت کې خو مشترک دی هیڅ هم ویلی شي تور ته هم ویلی شي په کې خبره نشته دی ولیکن په شریعت کې د په څه معنی اخیستل پکار دی حیض باندې اخیستل پکار دی ځکه په حدیث مبارکو کې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د قرع او د قرع اطلاق را په حیض کړی دی دا د اصولي دلایلو نه خارجي نور دلایل دي نو المطلقات طلاق شده پدی اتربتنا انتظار بکی بی انفسهن پزان نخلو باندی ثلاثت قروئن تر درو حیزو پوری ثلاثت قروئن تنزی چه دری حیزا دری محواری تیریش پدی که دن ندن بل نکانی شی پوری ولا یحل لهن او ندی جایز دی بی بیانو دپارا ان یفتمنا دا چه دی کتمانو کی دی پٹکی ما غشی خلق الله چه پیدا کرده اللہ تعالی فی ارحامهن پر رحیمونو دو دوی که ارحام جمع در رحیم بچی دانی تا بلش نو پا ارحامو که دو سیزو نی یا حیز بی او یا ولد نو مانا دیده کتمان ده حیز نکی چه در عدد پا اغا ایامو پا لیالیو که فرق راش او دیده ده ولد کتمان نکی ان كنا كثرتي دي يؤمن بالله كي ايمان لري الله تعالى باندي واليوم الاخر او فرج د اخرت باندي دا کې دي استفاقي دي دا هو حکم دي د مؤمنانو خو د پاره خو معنا چې دې خبره استهزاري نو دروغ دي نه وای کتمان دي نه کوي ورپسې بل مثلا و بعولتهن او خاوندان د دوی بعول جمع ده د بعل بعل زوج ته ملي شي په عربی کې په یو بوت باندې اطلاق کیږي بعل بک چې د خار بیا نوم ګرځېدلی دی وتذرون بعلا او تاسو پرېږدئ بعل بت د دې ځای کې په معنا د ازواجو باندې وبعولتهن او خاوندان د دوی احق ډېر حقدار دی بردهن په وجود دوی فی ذلک فی زمان تربتی په زمانې د عدت کې نو دا کله چې دا کله طلاق رجعي خاون یو طلاق ورکړی دی یا دو طلاق ورکړی دی طلاق رجعی نو په عدت کې دن دن کدی خپلې ښځې ته رجوع کوي نو ده ته حق حاصل دی احق په معنا د حق باندې دی ښه ځکه چې په دغه دوران کې خو د بل چا څه حق نه جوړوي چې د سابقه خاون د طلاق عدت روان دی د بل چا خو څه استحقاق نشته دی البته د ده حق دی سمتعله خبره نو دې وجه نه معنا به شي وبعولتهن مستحقون بردهن دی مستحق دی دی اهل دی نو د دې وجنه معنا ډېر مستحق مه کوئ معنا مستحق اهل ځکه کله کله سیګه د اسم تفضیل په معنا د نفس فعل لري په معنا د نفس فعل لري وبعولتهن او خاوندان د دې احق مستحق دي اهل دي بردهن د وجود دوی فی ذلک په دې باب کې ای فی زمان تربص په زمانی د تربص کې ان ارادو اصلاحا کدی اراده کړی دی اصلاح د خزیم اراده ای د خاونو اراده ای د دې د رشتدارو اراده ای ظلم او د زیاتی اراده ای نی نو طلاق رجعی دی رجوع ور پسې کې دی شي په قران مجید کې دا حکم شته دی د سې کې کتابونه لیکل دي په خارج کې نشته دی د خلق نه پوهه دی طلاق رجعی نه ور کوي په قسم باندې طلاق رجعی نه ور کوي نه په پوهیږي نه ور کوي که څوک پوهیږي نه غیم نه ور کوي او مخه سره درې طلاق ور کوي او بیا وته ما ته چې څوک نه زو تم مونږ چې د یهودو مریار مونږ یو څه کې راځو کا اوس به کې څه کې تا به کې پرې خو دې سي کتا به کې څه پرې خو دې مونږ به کې دل کړو تا به کې څه پرې خو دې نه دې وجه نه بیا هغه د حلالي صورت ته چې هغه د شرم یو صورت ته نه هغه ته بیا غاړي شي نه دې وجه نه طلاق رجعي متعارف کول پکار دي طلاق ابغض المباحات ته طلاق اور کول نه پکار دا کاروبار خو نه دا خو د ژوند سودا ده بهر حال کله کله ضرورت راشي نو د دې وجه نه ابغض المباحات دي چې ابغض المباحات دي د پای کې طلاق رجعي ورکول پکار دي دا څه د یهودو دین خو نه چې بس ګلاله په نسبت روپیا ورکې هغه له حکم بدل کړي بس راشه تا د پر پتی گنجایش نه وته ده نو بیا دا وایي کوئی نه پوهیږم چې نه پوهیږم دا چې تک کافرستان خو نه دی دا خو دارالاسلام دی ځان به دې پوهې پړو سن ډوډۍ خو په سپیمو باندې نه منډي خولې ته او په خولې باندې خوري او د طلاق په مسله باندې نه پوهېږي د دې وجه نه دومره علم په مسلمان باندې
فرض دے چھو 24 گھنٹے کی پہ دا اللہ دا دین مطابق بند تیر چھو کم سلے نکاح کئے نو دے نکاح پہ ضروریات ہماری بزان کوئے تو دا بنیادی مسائل لا خودلوں پکار دی اور دا بنیادی مسائل دا دکولوں پکار دی وَبُعُولَتُهُنَّا وَلَهُنَّا اَوْ دَ دِي بِبِيَانُ دَ فَرَى مِثْلُ الَّذِي فَمِثَلْ لَا اَغَحَقْتَ عَلَيْهِنَّا چِدِي پَدُوِ بَانِي لِلْأَزْوَاجِ وَلَهُنَّا عَلَى الرِّجَالِ دَ دِي زَنَانَوْ دَ فَرَى فَسَلُو بَانِي مِنَ الْحَقِّ حَقْتِ دَ عبارت کی اختصار دے وَلَهُنَّا اَوْ دَ فَرَى دِي بِبِيَانُ عَلَى الرِّجَالِ مِنَ الْحَقِّ فَسَلُو بَانِي حُقُوق فِي مِثْلُ الَّذِي فَمِثَلْ لَا اَغَحَقْتَ عليهن مثل الذي لهم عليهن شديد دي سرو پر دي زنانو باندي بالمعروف جائز طریقے باندي نو سو حقوق دا زنانو دي پر سرو باندي او سو حقوق دا سرو دي پر زنانو باندي نو دا یو بند حقوق و بخیان ساتی نو دا دي آیت کریمنا پتہو لگی دا چه دا سے ام ندا چه صرف او صرف دا سرو حقوق دي پر خوزو باندي دا خوزو ایس حق نیش کرے لگا پخواو نو پا معاشرہ کی تفضی اس سے حیثیت نو با دیو زناول گوندی پشانتی بوتا کتیش نو داغ نظریہ غلطا ہو او دازی اون ندا چیز دی خود حقوق شتے دی سلی رو حق نیش کرے لگا سن کی پا دی وقت دی مغرب نظریہ دی سلی رو حق نیش کرے با طول حقوق دی خود ہوئی دا نظریہ غلطا دا دی اعتدال نظریہ دا دا سو حقوق دی سلو دی پا خود او سو حقوق دی خود دی پا سلو دا دا اعتدال نظریہ دا نو دا تشبیح پا نفس مماثلت کی دخوا پا کم او پا کیس کنا دا زنانو خپل حقوق تی دا نارینو خپل حقوق تی شریعت داغی وضاحت کرد دا دے وجنہ اللہ مڑی رخ خبر کرد موجودہ تاریخ تر خرابی پیدا شد خزیز داوی تا دا سری شانہ بشانہ او شانہ بشانہ پا دروغ باندی ہوئی شانہ بشانہ نا صرف او صرف تی سڑی عرض شین دے انو اللہ مڑی دی تعلیم نا شکوہ کرد اللہ مڑی جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن کہتے ہیں اسی علم کو ارباب نظر موت دا علم نہ دا مرگ دے کہ دا فضل نسلے جوڑے تو دا سلی نسلے جوڑے پس تقریباً دا کرتا بھی کڑا دے الگ تا چوکو ہے دا طرف کہے چی دا الگ تے بس خالی تو دا جنائے دا او جنائے تو اسے زن نسلے جوڑتا تو تکم علم دا سلی دا فضل جوڑے او دا فضل نسلے جوڑے دا اللہ موئی بنیاد پرست مولا نہ وئی تنگ نظر مولا نہ وئی او تاریخیال مولا دا خبر نہ کئی دا یو روشن دماغ انسان دا خبر نہ کئی نہ مولا تاریخیال نہ دے خدا دے دورا کنزل دی چی مولا نہ سکوری چی نظام تذکہ ہوئی نہ دا دے یو تاریخیال مولا دے یو تنگ نظر مولا دے یو فنڈامنٹلسٹ مولا خبر نہ دا دا دے چاہ خبر دا علامہ خبر چی طول سبکی علتا پا مغرب کی ویلے دے او اغیر بلکل دنی زین کتلی دی نو جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن کہتے ہیں اسی علم کا ارباب نظر موت لیکن فکر او نظر والا خلق تین غی وی دا مرگ دے مرگ دے وی دا علم ننے نو دا دے وجنا دے ٹھول مسلمانان تا درخواست دارے کہ پا قرآن مجید انشراح صدر نکی گی دا پیغمبر پا حدیث انشراح صدر نکی گی دا مولا پا بیان انشراح صدر نکی گی دا اللہ ما اقبال دا خبر خسلو تا وروا چاوی کن دا حضور تا وروا بھی سمت کن نو دا مزک ہوئی مماثلت من کل الوجوه نہ دے دا صرف و صرف پدے کے چھو حقوق شتا دے حقوق دو طرف دی نہ صرف دا سڑو حقوق تی پا خوزو باندی نہ صرف دا حضو حقوق تی پا سڑو باندی بلکہ سو حقوق دا سڑو دی پا خوزو او سو حقوق دا خوزو دی پا سڑو باندی شریعت کے داغی وضاحت موجود دے دا یو خبر او بلا وَلِلْرِجَالِ دَفَارْدَ نَارِنَوْ عَلَيْهِنَّا پَدِ زَنَانَوْ بَانِ دَرَجَتُن فضیلتون فضیلت پہ نو دا نظریہ دا دا نظریہ من پا قرآن نہ کرے دا نو دا دی با دفاع کو پر اخری سا پورے نظریات دا نور و خلق و نور کی دیش ایسا زمانگ سنیش ترے وچے کم از کم زمانگ نظریہ گڑ وڑائی نو بیاو منگ جواب بکو من با دفتر نظریہ حفاظت بکو نظریات مختلف کی دیش قرآن مجید من پا دا نظریہ راکا حقوق دا دوارو پا یو بلستے ولیکن فضیلت چاہتا حاصل لے فضیلت سلیتا حاصل لے فزنانو بان نظریہ دام کی ریشی عقلا چھ دوارا یو شان چیز او نظریہ دام کی ریشی چھ نا خضا افضل لدن سوئی بس اصلی اعتبار سر خبر کہنے ٹک تا و چھو وینا دو قرآن مجید دا نظریہ غلط دا زبا خام خدا کا دوارا نظریات کانڈن کو چھ نا دا اللہ خبر برابر دا قرآن مجید والا نظریہ ٹک تا دا دوارا نظریات غلط ندرے نظریہ شو یو دا چھ خضا افضل دا
دویمه دا نظریه عقلن چې دواړه برابر او مساوي دي او درېمه سړی افضل دی او دا یو نظریه ده د قرآن مجید پسند اپنی اپنی مزاج اپنا اپنا هرچا خپله نظریه ده خو چې کله دا قرآني نظریه دا مسترد کوي په دې جره کوي نو زه به د هغې په نظریه جره کوم پوه شئ په خبره باندې وللرجال دپاره د نارینه و علیهن په دوی باندې درجه فضیلت دی والله عزیز الله تعالی غالب دی حکیم خاوند حکمت دی